لکه خنجر مې د زړګي نه خپل نظر وباسي او یار د نظر په تیغ په زړونو کې پرهر وباسي او ستا په ورونو کې که سوځمه خدا مې واوره زرګر چې اور له پوکې ورکي نو سره زر وباسي او چې مې د ملک په بربادۍ کې خپل ښکرونه ګوري پښتون د داسې ښکرور سړي نه ښکر وباسي نظم د پاک وطن په بدنامۍ غزل لیکلی نشم د مسلمان په بېبسۍ غزل لیکلی نشم د پښتنو په بربادۍ غزل لیکلی نشم او په مصیبت کې په مستۍ غزل لیکلی نشم نو دلته د غم د پاسه غم دی زه به څه ولیکم په هر ستم پسې ستم دی زه به څه ولیکم او بې وفا شوی ټول علم دی زه به څه ولیکم او په اوښکو لوند چې مې قلم دی زه به څه ولیکم نو ما خو به ډېر ډېر څه لیکلي وو چې غم مې نه وی او غم به مې هم نه و ملګرو چې صنم مې نه وی او چې رسوایي د پښتون قام په ټول علم مې نه وی نو قلم په خوله شم قلم په خوله شم چې په غم کې لیکل څنګه کېږي او ضرور پر لاس باندې ضرور وجل څنګه کېږي او د زړه په سړکو او په درد کې خندل څنګه کېږي او د اوښکو ډکې سترګې یار ته کتل څنګه کېږي نو وخته دا کمه لوبه دې په ما کړې ده تا خو زما په بېبسۍ پورې خندا کړې ده او په چپه خولو زما غمجن زړګي درزا کړې ده او ستا په ستم باندې ما صبر او جړا کړې ده نو یو خوا ظالم زما د قام په ککرۍ ناست دی او بل خوا سکرور مې هم وجني په مرۍ ناست دی او نن مې ساده پښتون په داو د جوارۍ ناست دی او دشمن له جوړه تماشه ده په بلۍ ناست دی نو هر یو ظالم مې د قام خلک وار په وار وجني او څوک مې چاړه په مرۍ کېږي څوک په دار وژني او څوک مې د کور په درشل وژني څوک په لار وژني او یو پښتون راله د سر او د دستار وژني نو غوښې مې مه خوره اشنا زه د دې دپاره نه یم خپل ټپوسانو ته دې ووایه مرداره نه یم او زه خو لوی قام لرم بیرور او بې پلاره نه یم او چرته میدان کې تښتېدلی د ګزاره نه یم نو ستا په نظر کې زه وحشي یم په هېڅ نه پوهېږم ستا په نظر کې زه وحشي یم په هېڅ نه پوهېږم خو داسې پوهېږم لکه څنګه چې په یو دوه پوهېږم او داسې پوهېږم لکه څنګه چې په ورځ شپه پوهېږم او اوس په خبرو په دیوال د ناس کارغه پوهېږم سړون خو نه یم چې وینې ته اوبه وویمه سړون خو نه یم چې وینې ته اوبه وویمه چې ښه وینم څنګه مړي ته اوده وویمه او غیرت مې نه مني چې سپکو ته درانه وویمه او منافق نه یم چې څه دوی وایي هغه زه وویمه نو که دوی دا غواړي چې سکاره به شمه تور به واخلم خو زه به سکروټه شم لمبه به شمه اور